سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصري یم او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. دوستانو نن زموږ د امازون بیسیک کنسپټ دریم کلاس ده. دریم کلاس د امازون بیسیک کنسپټ دا کوم سلایډز دي دا به انشاءالله ټول ډسکس کوو. که ځینې نیو پوینټس دي هغه باندې به ډسکشن کوو. نو راځو له ټولو څخه مخکې لومړي سلایډز ته راځو چې هغه کې موږ سره دي سیلینګ پلانس کې موږ سره راځي upgrade and downgrade. دا مطلب چې چا امازون کړی دا به پته یي او که نوي سیلران یي هغه دپاره زه غواړم دا ایکسپلین کړم. ډاونګریډ او اپګریډ څه ته راځي. ګوره دوستانو دې ته هغه صورت کې موږ دې ته ضرورت راځي. فار ایگزامپل ستا بزنس اکاونټ دا بزنس پروفیشنل اکاونټ دی په امازون باندې او هغه کې ته سیلینګ کوي. بیا څه ټایم دپاره مطلب ته په امازون باندې مطلب څه مشکل سره مخامخ شوې ته په هغه اکاونټ باندې سیلینګ نه کوي. نو که تا ته خو ما وویلې چې بزنس پروفیشنل اکاونټ ته جوړوي نو امازون تا نه بیا 100 روپۍ اخلي. انسان د میاشتې 40 ډالر اخلي. صحیح ده که نه چې ته بزنس کوي او که نه کوي. نو دې دپاره حل لاره څه ده؟ حل لاره دا ده دوستانو چې تاسو باید دا وکړئ چې کوم اکاونټ هم نه ده هغه ډاون ګریډ کوي. صحیح ده که نه؟ هغه چې ډاون ګریډ کړي نو بیا تا چې کوم منتلي $40 چارجز دي هغه تا نه بیا نه اخلي امازون. صحیح ده دوستانو په دې موضوع پوه شوئ. ډاونګریډ دلته زموږ ضرورت راځي. بل ګوره تاسو سره انډیویجول اکاونټ وي او غواړئ هغه نه تاسو بزنس پروفیشنل اکاونټ هغه ته کنورټ کړئ یا سیم ورته جوړه کړي. صحیح ده؟ نو هغه بیا هغه صورت کې موږ اپګریډ کوو. انډیویجول نه څه کوو هغه موږ اپګریډ کوو. اپګریډ او ډاونګریډ دلته ضرورت راځي دوستانو زموږ. صحیح ده؟ امید ده په دغه پلان باندې پوه شوي یاستئ. بیا موږ سره سلایډ راځي. ګوره دا به پریکټیکل کوو. amazon.com ویبسایټ ته به زه لوکیشن کیټګري سرچ بار او لینګویج سمپل دلته راځم. زه د ټول ویبسایټونه زه بندوم. دغه ویبسایټ ته راځم. دا د amazon.com.uk ویبسایټ ده. زه په UK مارکیټ کې کار کوم. زما دا مارکیټ ده. صحیح شه؟ دا د امازون لوګو ده چې فور ایگزامپل ته یو پروډکټ اوپن که فور ایگزامپل دا پروډکټ ده یا په همدې منیو کې اوپن که دا کلوز که نوې ټاپ ضرورت نشته. صحیح ده؟ ته چې مطلب بېرته زه مین صفحې ته لاړ شوی دلته کلیک که لوګو باندې کلیک که نو بېرته د مین صفحې ته راتللی شي. صحیح شو که نه دوستانو؟ زه غواړم دا پوینټس پې ډسکس کړم. لوکیشن مې څنګه یادونه کړې وه دلته به خیال کوئ چې دا کوم مارکیټ دا کوم یو مارکیټ ده .com.uk. صحیح ده که نه؟ که تا یو ایس مارکیټ په کار نو ته به په سرچ بار کې څه شی لیکې سمپل ته به لیکې چې amazon.com نو بیا تاسو سره د amazon.com ګوره د نیویارک هغه ما سره اوپن شو. نو دلته به زیپ کوډ هم ته ورکوي چې په کوم ایریا کې ته امازون کې بزنس کوي نو ته به دغلته کلیک کوي. صحیح ده؟ وان کلیک بیا به دا څه کوي چینج کوي چې په کوم ایریا کې ستا بزنس دلته به د هغې ځای زیپ کوډ ورکوي. په یو ایس کې ورته زیپ کوډ وایي او په یو کې کې ورته څه وایي پوسټل کوډ. صحیح ده؟ په دې کې موږ سره صرف نمبر اوسي او په دې کې موږ سره الفابیټیک او نمبریک دواړه هغه اوسي. ABC توري هم اوسي او 1 2 3 هم اوسي په لنډ الفاظو کې. دا د لوکیشن موضوع. بل کیټګریز دي. کیټګریز ګوره مثال درکړم دوستانو. کیټګریز څه مثال لري په امازون باندې؟ مطلب یو سټوډنټ ګوره ته د یونیورسټۍ یو مثال درکړم لکه څنګه په یونیورسټۍ کې موږ سره مختلف برانچونه دي نو داسې په امازون کې موږ سره کیټګریانې دي. اوس که په امازون کې دا 350 میلیون پروډکټس دي نو دا خو امازون په یو کیټګرۍ کې نه دی ویشتي که نه. نو دی دپاره یې ګروپ بندي کړې ده. هر یو ته خپل ګروپونه جوړ کړي دي چې دا د دې کیټګرۍ پروډکټس دي دا د دې کیټګرۍ پروډکټس دي دا د دې کیټګرۍ پروډکټس دي. صحیح ده که نه؟ دا د کیټګرۍ هغه ده. نو دا څنګه ته چې آل باندې کلیک کړي ګوره دا ټول کیټګري دي. بیوټي پروډکټ سره دي بوکس دي. صحیح ده؟ دا کیټګریانې دي. همداسې کار ان موټر بایک کیټګري ده. کمپیوټر ان اکسیسریز DVD electronics in photo دا ټول کیټګریانې دي. health in personal care home in kitchen چې د هوم ان کچن کوم ریلیټیو پروډکټس دي دلته دي. د بیبي ریلیټیو کوم پروډکټس دي دلته دي. د بوایز چې کوم پروډکټس دي دلته دي. صحیح ده که نه دوستانو؟ سپورټس ان آوټډور چې کوم پروډکټس دي دلته دي. چې هلته کلیک کړي نو په سرچ باندې کلیک کړي نو تا ته به ټول د سپورټس پروډکټس تا سره اوپن کېږي. صحیح ده که نه؟ نو ته بل ورته هغه کوې په سپورټس کې تا څه قسم پروډکټس په کار دي. فار ایگزامپل زما بایکس ان سکوټر په کار دي په سپورټس کې. صحیح ده؟ نو په دې باندې به کلیک کړي. بیا دې کې چې کلیک کړې ته ورته وایي چې څه قسم بایسکل دی په کار ده. زه ورته فار ایگزامپل زما روډ بایسکل په کار ده. څه روډ بایکس دې باندې به کلیک کړي. بیا صحیح شو که نه؟ نو دا ګوره چې دې کله کلیک کړې نو تا سره څومره ډیټا راغله 980. صحیح ده که نه؟ په یو پیج کې تا سره 12 ځلې
پروډکټس راغله 980 پروډکټس تا سره د روډ بایکس تا سره راغله دا ټول سی آل ریزلټ باندې به کلیک کا ګوري دلته هم پیدا کوي او سټور پروډکټس دي څه شي دا د سپورټس پروډکټس دي کټګوري به ان شاء الله پوښي بیا سرچ بار څه کار کوي واپس راځم مین پیج ته دی دلته کلیک کوم دا سپینه پټه ګوري داسې واخله د دې ځای پورې دا د امازون سرچ بار ده څه شي ذهن کې راځي دلته سرچ کوه نو تاسو به پیدا کېږي صحیح ده که نه فار ایگزامپل کافي میټ دا یو رقم تور چای ده د پروډکټس دي پکاري دا ده څه قسم پروډکټس دي پکاري سمپل سرچ ورکوه نو تاسو سره به هغه پروډکټس دلته راځي صحیح شي که نه بل دوستانو مین پوینټ دا په یاد ولرئ ګوره د امازون لوګو سره دې نه یو داسې تیر تللی داسې یو نښانه تللې ده NSZ راغلی او تر زیټه پورې اټ مینز چې دلته A to Z پروډکټس اویلیبل دي سرچ کوه او تا ته به راځي داسې پروډکټس ته نوم واخله چې دلته رانه شي صحیح شي که نه او بل موضوع یو بل پوینټ دا په یاد ولرئ چې د امازون دی دا نوم ولې ورکړی دی امازون اصل کې امازون دا به مخکې هم تاسو اورېدلی چې امازون اصل کې یو ځنګل ده هغه ځنګل کې موږ سره مختلف نوع مختلف قسمه حیوانات دي نو د جیف بیزس چې دا کوم چې په 1994 کې امازون ویب سایټ جوړ شو ګوره په امازون کې په 1994 کې چې دا اوله کې صرف کتابونه خرڅېدل کتاب او د بیوټي که د سپورټ پروډکټس ورکول نه به راتلل دا چې جوړ شوی و دې کې فرسټ به صرف کتابونه خرڅېدل وخت په تېرېدو دی بس داسې مخکې پرمختګ یې وکړه صحیح ده که نه موضوع مې دې پورې کوله دا NZ کله اټ مینز چې A to Z پروډکټس دلته اویلیبل دي founder of Amazon ګوره جیف بیزس دا مې یاد اوسي جیف بیزس اوکې صحیح شي که نه ایکسکیوټیو چیرمن آف امازون صحیح شو دوستانو دا ایکسټرا پوینټس دي دا مې یادوئ ځان سره ښه سرچ بار مشته لینګویج غواړې مطلب لینګویج چینج کړې نو دلته راشه یا کرنسي ته دا موږ سره چې په دې فلک کلیک کړې نو تا سره څه راځي برټش پاونډ بای ډیفالټ کرنسي دې شوله چې کومه کرنسي دې پکار یا کرنسي دلته ورکولی شي صحیح ده کرنسي سیټینګ سیف چینجز که چینجز پکې اکسپټ کوئ اوس دا پوینټ مخکې بل ته کلیک کړه دا به لینګویج چینج کړي دا اوس هغه مین پوینټ د سنټر ته به ویلی چې کله لینګویج چینج کوي دلته باندې مخکې کلیک کړه اوس ګوره دلته کرنسي چینج کول غواړي صحیح ده بل هم سره سره ګوره دا زما اکاونټ ده مصطفی نصیري دا زما بایر اکاونټ ده صحیح ده فور ایگزامپل زه کلیک کوم دلته همدې باندې ون کلیک کوم دا زما بایر اکاونټ ده ګفټ کارډز صحیح شو واپس دلته زه کلیک کوم لینګویج مطلب ټول انګلیش یا مین لینګویج د امازون انګلیش د نو ټول خلک نن سبا چې یو پښتو دویمه ژبه زده کوي انګلیش زده کوي صحیح ده که نه نو انګلیش دا هغه دا ده موږ سره صحیح شو بل سلاید موږ سره راځي پروډکټ ډیټیلز ګوره دلته تاسو پروډکټ ډیټیل تاسو شو کوم فار ایگزامپل زه یو پروډکټ اوپن کوم دلته به زه اوپن کوم چې لیپټاپس مې دلته ورکړل فار ایگزامپل زه راځم د ټولو جملې څخه دا لیپټاپ اوپن کوم ایس کمپنۍ چې کوم لیپټاپ ده ښه پروډکټ انفارمیشن ګوره دا د پروډکټ ایمیج دی موږ سره چې کله د ماوس داسې ورکړي دا زوم کېږي داسې کلیک مه کوه صرف داسې دلته صحیح شو دا ایمیج دی موږ سره اوس پکې ویډیو هم اډ کولی شي دا د پروډکټ ټایټل ده په ساده الفاظو کې صحیح ده دا د پروډکټ قیمت ده دا د پروډکټ انفارمیشن هم راتللی شي دا د پروډکټ بولټ پوینټ دی صحیح ده سکرول کړه ګوره دا موږ سره د پروډکټ انفارمیشن دا هم دي صحیح شه پروډکټ انفارمیشن additional information دا ټول د پروډکټ انفارمیشن دی دا چې پروډکټ کوم پروډکټ ده کوم برانډ ده ډایمنشن یې څومره ده بیټریز کومې دي مینوفیکچر یې کومه ده سیریز ده کلر کومه ده صحیح ده فارم فیکټر ریزولوشن پروسیسر برانډ پروسیسر ټایپ پروسیسر سپیډ دا ټول د پروډکټ معلومات دي آیټم ویټ څومره ده
اډیشنل انفارمیشن کې سین ده بي سار ده صحیح ده کنه دا ټول ته راځي پروډکټ ټایټل مې ته ویلې ریټینګ ان ریویو د پروډکټ ریټینګ او ریویو چیرته دي ریټینګ او ریویو ساده سکرول کا دا سکرول اپ ګره دا سٹارز ګورئ دا د پروډکټ ریویو دي ریټینګ دي ته وي سٹارز څومره خلکو په دې باندې سٹارز ورکړي 1555 1555 خلکو په دې پروډکټ باندې سٹارز ورکړي چې پکې 80% خلکو په دې باندې 5 سٹار ورکړي بچ په دې باندې ته کلیک کیته راځي چې 50% خلکو په کوم ریویو په دې پروډکټ ورکړي دا صحیح ده کنه لیکن موږ زیاتره څه کوو چې یو پروډکټ باندې بیډ ریویو راغلی اوپن کوو هغه موږ ریډ کوو چې دې پروډکټ باندې ولې دا ریویو راغلی دا صحیح شو دوستانو په امازون کې موږ د سٹارز ته ریټینګ وایو او دا لیکلي چې پکړې دې ته ریویوز وایو صحیح شو مکمل سٹار موږ سره 5.5 وي 5 سٹار موږ سره په امازون کې مکمل وي صحیح شو دوستانو ریټینګ ریویو پرایس مې ویلې ډایمنشن ویټ مې ویلې بولټ پوینټ مې ته ایکسپلین کړ صحیح شو کنه دا د پروډکټ ډیټیلز دي product information product dimension امم ته ویلي item weight مې ویلي manufacturer مې ته ویلي SN دوستانو څه شی ده SN داسې یو نمبر دا چې دا د امازون د خوانې پروډکټ ورکول کیږي چې دا په امازون کې بیا دغه پروډکټ شناخت کیږي لکه څنګه زموږ دوستانو چې په پاکستان کې زندگی تیرو د موږ یو شناختی کارت راکړي او شناختی کارت کې زموږ ټول هغه کې ډیټیل پروت دي صحیح ده کنه نو داسې په امازون کې چې یو پروډکټ دلته لیست کیږي نو امازون هغه پروډکټ ته څه ورکوي SN ورکوي امازون سټنډرډ آیډنټیفیکیشن نمبر لکه څنګه زموږ دوستانو په مکتب کې د خپل حاضرۍ نمبر یو خاص نمبر چې نه بدلیږي نو هغه مثال مې درکړ همداسې د خپل CNIC کوم نمبر ده د پاسپورټ چې کوم نمبر ده داسې SN ده چې کله یو پروډکټ مطلب ستا د پروډکټ خوښ شي مطلب دا پروډکټ و دا لیپټاپ که راځي سبا د امازون د اخلي نو د پروډکټ SN چیرې موږ سره دا چې پروډکټ انفارمیشن کې موږ سره هلته پروت دي صحیح ده که نه بل دفعه ضرورت نشته چې راشه دا پروډکټ بیا ته سرچ کړه نو دا څه لیکلي دي SN همدا کاپي کا راځي مطلب ته په بل ویب سایټ کې دا اوس اوپن کوي چې ما پروډکټ ما ته دوباره دی راشي د سرچ بار کې ما SN دلته پیسټ کړه کنټرول V بیا په سرچ بار باندې کلیک کړه نو تاسو سره به سیم پروډکټ دلته راشي صحیح شي که نه دا SN کار ده امید په SN پوه شوي یاست BSR بیسټ سیلر رینک ګوره دوستانو چې کله په امازون باندې یو لیپټاپ لیست کیږي دوستانو چې کله په امازون باندې یو لیپټاپ لیست کیږي نو امازون د طرف نه هغه پروډکټ ته یو رینک ورکول کیږي یو درجه یو بل مثال درکم د رینک صحیح ده ګوره د پروډکټ بیسار چیرته پروډکټ بیسار ورته ووایم چې دا بیسار دلته مې سره وي نو دلته زه کلیک کوم داسې واپس دلته راشم ها دا د BSR BSR بیسټ رینک سو BSR ده 302 په کومه کیټګوري کې ده کمپیوټر اینڈ اکسسوریز صحیح ده BSR مطلب بیسټ رینک چې په امازون د یو پروډکټ لیست کیږي نو امازون د طرف نه هغه یو رینک ورکول کیږي چې پروډکټ په امازون باندې ډیر خرڅیږي نو دا غیر رینک به خوسي مطلب وانت راځي لکه څنګه د سکول مثال درکم چې سکول کې ستاپ نمبرې زیاتی نو ته په کوم پوزیشن راځي نو ظاهره خبره ته په اول او په دویم او دریم پوزیشن به راځي همداسې چې پروډکټ په امازون باندې ډیر زیات خرڅیږي نو هغه BSR هم نسی راکمیږي چې څومره د پروډکټ BSR کم یا هغه پروډکټ ښه BSR هغه پروډکټ ښه پروډکټ وي صحیح ده دا ګوره BSR ده 302 همداسې نور پروډکټ ګوره دا دی BSR ده BSR سره کیټګوري لیکلي ده ګوره صحیح شو که نه چې څومره BSR ښکته طرف ته راځي اټ مینس چې پروډکټ سیل زیات کیږي صحیح شو امید د BSR باندې پوه شوي یاستئ پروډکټ هانټینګ ډیر یو دلچسپه موضوع ده په امازون باندې د امازون په دنیا کې چې هغه دا ده چې کله په امازون کې ګوره زموږ امازون کې کار څه شی دی امازون زموږ دا کار ده چې امازون کې موږ بزنس وکړو نو چې په امازون کې خامخا چې ته بزنس کوې نو د هغه دپاره به ته څه کوې یو ښه پروډکټ به را پیدا کوې چې تا په امازون کې پروډکټ هانټینګ زده وي ډېر څه دی مطلب تا په امازون زده شول نو پروډکټ هانټینګ دې ته وایي چې یو ښه پروډکټ په امازون باندې را پیدا کوې دې ته پروډکټ هانټینګ وایي چې یو پروډکټ پسې به ګرځي بیا پروډکټ هانټینګ پروډکټ انالیسس پروډکټ ریسرچ دا مو ته وایي پروډکټ هانټینګ د دوه نور ماخلي صحیح ده ټایپس اف هانټینګ چې په امازون کې هانټینګ موږ سره دوه رقم لارې دي یو مینوال هانټینګ ده یو اتوماتیک هانټینګ ده مینوال هانټینګ به موږ څه کوو موږ به پروډکټ ته راځو داسې وایي الف نه تر یې پورې ټول معلومات به یې ګورو ریټینګ به یې ګورو ریویو به یې ګورو منتلی سیل به یې ګورو صحیح ده که نه لکه څنګه دا لیپټاپ و
د دې پروډکټ موږ څه وکړو ریټینګ هم وکړه ریویو مو وکړله BSR هم وکړه او بل پکې موږ څه وکړه بل پکې دا باید موږ وګورو چې دا پروډکټ څومره سیل کېږي دا موږ دلته ښیي ګورې 500 باندې نه پاس من تېره میاشت کې 500 خرڅ شوي دي دا هانټینګ ښکار کول یو پروکسي ګرځېدل یو مینوال هانټینګ ده لکه څنګه ما مخکې وکړه یو اټومیټک د اټومیټک هانټینګ به هم دا ایکسپلین کوم صحیح ده ټولز فور پروډکټ هانټینګ دپاره کوم ټولز دي چې هغه موږ استعمالوو جنګل سکاوټ ده وایرل لانچ ده هیلیم 10 ده کیپا ده مرشر ونډ ده هیلیم 10 او کیپا زده کوي او سره ایګرو زده کوي دا بس بیسټ دي نو دې لپاره ما په خپل یوټیوب چینل باندې هم د هیلیم او هم د کیپا دواړه سیریز ریکارډ کړي دي لاړ شئ هغلته زده کوي صحیح ده که نه صحیح شو پر هانټینګ موضوع زموږ ټوله موضوع په امازون باندې پروډکټ هانټ کول دي چې ښه پروډکټ را پیدا کړو صحیح شو نو دوستانو دا زمونږ د نن ورځې درس چې څه هم پکې ایکسپلین کړل پروډکټ ډیټیل هم ایکسپلین کړه BSR هم ایکسپلین کړه SN پروډکټ هانټینګ مې ته وویل چې څه دپاره یي ویډیو 14 منټو ته لاړله کوشش کوم چې شارټ ویډیو په اپلوډ کوم چې تاسو پوره وګورئ کوشش کوئ ویډیو پوره ګورئ یا چې کوم ځای پوینټ نه پوهېدئ دوباره ویډیو ګورئ چې صحیح معلومات درته ترلاسه شي نو دا و دریم کلاس د هیلیم 10 سوري د امازون بیسیک کنسپټ دریم کلاس صحیح ده دوستانو امید ده چې په کلاس باندې په درس باندې پوه شوي یاستئ پوښتنه له ما څخه کمنټ سیکشن کې همیشه کولی شي ویډیو ډېر لینتي شوله نو دا به دلته سټاپ کول غواړم مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ